سړي کې دي زخمونه دي دردونه دي او ژوند دی سړي کې دي زخمونه دي دردونه دي او ژوند دی کرکې دي او چغې دي شورونه دي او ژوند دی مړه بس تېرېږي او هېرېږي نه پوهېږم مړه بس تېرېږي او هېرېږي نه پوهېږم ورځې دي او شپې دي بس سوچونه دي او ژوند دی نور مې پکې هېڅ خواږه پیدا نه کړل تابانه نور مې پکې هېڅ خواږه پیدا نه کړل تابانه وینې دي او غوښې دي بمونه دي او ژوند دی مننه نور مې پکې هېڅ خواږه پیدا نه کړل تابانه وینې دي او غوښې دي بمونه دي او ژوند دی قدرمندو مینوالو سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ ستاسو ورور ستاسو قربا حضرت علي حسرت یم هیله لرم چې روغ به یې جوړ به یې او د ژوند په خوږو ساعتونو کې به یې قدرمندو نننی پروګرام مو راوړی دی د سوات سیمې له چېرته چې زلمی شاعر تکړه شاعر عارف تابان صاحب اوسېږي غوښتل مې چې څو شعرونه ترې ریکارډ کړم او ستاسو تر څنګه یې در ورسوم تابان صاحب د ټولو نه مخکې به ورته زه یو دوه شعر ووایم بیا به تاسو خپل کلام ووایئ ارشاد د غمونو که باران غواړې مین شه د غمونو که باران غواړې مین شه رسوایي که په جهان غواړې مین شه عشقۍ کې د کابو شمېره شي ګرانه ګڼ د حده که خدایان غواړي مین شه قدرمندو راځئ چې عارف تابان صاحب نه کلام وورو عارف تابان صاحب خپل کلام مینوالو سره شامل کړي ډېره مننه یې کوم غزل به درته ووایم چې ستا د هر حکم تابعدار یم زه ستا د هر حکم تابعدار یم زه ستا هر یو ظلم ته تیار یم زه دا ستا په مینه کې هر څه قبلوم دا ستا په مینه کې هر څه قبلوم زه یې به خیر دی که په دار یم زه او مړې د هغې لږ شانتې چپ شه که نه مړې د هغې ستا نه هوښیار یم زه مننه مړې د هغې لږ شانتې چپ شه که نه مړې د هغې ستا نه هوښیار یم زه جانانه ته به ماله کله راځې جانانه ستا په انتظار یم زه مننه دا ستا تصویر ته ټوله شپه زه ویښ یم دا ستا تصویر ته ټوله شپه زه ویښ یم بس ورته ګورمه بیدار یم زه او تابانه زه رښتیا خبرې کوم تابانه زه رښتیا خبرې کوم قسم دی ځکه ګناهګار یم زه او څه شعرونه به نور ویم چې زما په زړه کې چې ستا څه دي دا زما ایمان دی زما په زړه کې چې ستا څه دي دا زما ایمان دی چې ستا په زړه کې به زه څه یم دغه ستا ایمان دی تا خو د ظلم هر یو حد پار کړی نور څه غواړې تا خو د ظلم هر یو حد پار کړی نور څه غواړې ته چې د خلکو وینې څکې ستا خو بس دا ایمان دی او ما زندګۍ ته پرېږده زه درنه نور هېڅ نه غواړم ما زندګۍ ته پرېږده زه درنه نور هېڅ نه غواړم ملا صاحب پوهه یم زما په خپل الله ایمان دی مننه ما زندګۍ ته پرېږده زه درنه نور هېڅ نه غواړم ملا صاحب پوهه یم زما په خپل الله ایمان دی نه مې ته لیدلی نه مې لا جنت لیدلی نه مې ته لیدلی نه مې لا جنت لیدلی یقین محکم لرم ځکه مې په تا ایمان دی او د ده نور مننه نه مې ته لیدلی نه مې لا جنت لیدلی یقین محکم لرم ځکه مې په تا ایمان دی د ده نور کار څه دی چې زر به چا فتوه ولګوي تابانه یار په دې خبره د ملا ایمان دی مننه په مینه مینه یو باب ګورمه په مینه مینه یو باب ګورمه ګوټ کې یم ناست زه ستا کتاب ګورمه مننه او په دې ظالم زړه یې تویومه ځان له په دې ظالم زړه یې تویومه ځان له بازار ته ځم چېرته تیزاب ګورمه مننه په دې ظالم زړه یې تویومه ځان له بازار ته ځم چېرته تیزاب ګورمه دې خاموشۍ خو زه زرې زرې کړم دې خاموشۍ خو زه زرې زرې کړم چېرته مستۍ کې خپل شباب ګورمه سم لیونی په میکده کې ګرځم سم لیونی په میخانه کې ګرځم لږ شان سرور ګورم شراب ګورمه مننه اوښکې مې راشي تر ګریوانه پورې اوښکې مې راشي تر ګریوانه پورې تابانه زه چې ستا کتاب ګورمه مننه قدرمندو مینوالو دا و عارف تابان صاحب هیله لرم چې کلامونه به مو خوښ شوي وي تر بلې مرکې پورې خپل رور خپل قربا حضرت علي حسرت له ورکړئ اجازت چېرته چې م یئ ښاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان